یو ټایم او یو وخت هم داسې راغلی و چې پاچا خان مرکز هم بند پروت و او موږ او زموږ مشرانو به دې طرف ته نشو راتللی. نن پاچا خان مرکز آباد دی. د تېرو درېیو څلورو کالو نه ډېر پروګرامونه کېږي. پکار ده چې دلته نیشنل یوث ارګنایزیشن، پښتون کنفیډریشن او زموږ کلچر وینګ، دغه شان زموږ انفارمیشن زموږ څومره ادارې چې دي هغه دې فعال شي او هغه دې په پاچا خان مرکز کې کوشش دا وکړو چې د هر چوټۍ په ورځ باندې خصوصا د اتوار ورځ کې چې دلته دې باقاعده په څه ډول شکل کې زموږ مختلف څومره وینګز دي دا دې باقاعده پروګرامونه کوي. دلته عثمان غني صاحب زموږ انچارج دی د دې پاچا خان مرکز. پکار ده دومره دی چې کوم تنظیم دلته پروګرام کوي چې د مخکې نه هغه ته اطلاع ورکوي چې د دوو تنظیمونو یا د دوو پروګرامونو یو ځای نه شي. ملګرو موږ ستاسو لپاره دا وخت د کمي په وجه باندې دا کوشش کړی دی. نو زه اوس ستاسو زموږ د دې قابلې سردار د دې سند عوامي نېشنل پارټۍ سپهسالار سنیټر شهید صاحب ته خاص کوم چې هغه راشي مغونه چې ده ما په کار د بشیر بلور شهادت سره سره زموږ د پاړۍ سپاره د کارکونانو د دې وطني محاذ یا بنګلادیش په ځای کې پاتې شوي دي. یو خبره باندې چې ترمون د هر یو شهید په نوم باندې یو ورځ مناول د شهدا زیات دي او ورځې په کال کې 365 کړي. دا ممکن نه ده چې موږ به بیا په موږ ډوړی څلور شهادتونه زموږ د ورځې په دې کې ده. د دې یو سیستم یو طریقه کار وکړو. ا طریقه کار دا چې څنګه بشیر هغه یو مرکزي لیډر او مرکزي ادارو بمبلاز کو شهید کو خدا پارټي مرکز کې دلته دی او څه جوړ کړو. دا د سویډ لپاره یو کار جوړ چې په دې ولې زموږ چې دلته په کراچۍ کې شهدا د خپل راځم چې بای کې ډېر کسان یو یو جانې ویل به چې راځم بارخه زموږ یې دې 300 دران شي اجازه کړی. سید احمد خان نه والي ډاکټر ضیاء دی، ویسے خدا دی، بیا جنرل سیکرټري، بیا یو زخمي، بیا دغه شان د سنډې کمیټې ممبر دی، بیا زموږ بلاني کې بدلامین دی، بیا زموږ یعنې موږ داسې کسان دي چې هغه ډېر زیات قرار دی. دا درویش دی داسې نو د هغې بهتره او ښه طریقه ده چې په د هغې خاندان په کومه یونیورسټي کې پاتې کېږي. پکار دی چې اعلی ضلع د هغې ورځې په مناسبت هغه خپل واړ کې پروګرام جوړ کړي او هغې د ضلعې خپل کار کوم دغه او تجربه کې هغې کسان موجوده باقي چې هغه هغې ته لازمي لاړ شي. موږ چې موږ راځي کې یا موجوده نو موږ خو که موږ نه یو کم از کم هغه یاد کړل هغه یاد ساتل دا د پاټۍ لپاره خبره ده جوړه لپاره او دا قرآن خواني چې مین شي د امام خیال چې موږ د پکار چې موږ صحیح قرآن خواني او دعا هغه لپاره یو دا اجازه لپاره دا دی د کومې پورې چې د عوامي نېشنل پارټۍ د سیاست خبره نو الحمدلله په جبهو ما دا خبره څوک پرې کړې چې موږ د شهداو په پارټۍ کې موږ چې کله پاتو د شهداو په دې کې وپاتو د مسلمان په حیثیت زموږ ایمان او عقیده دا چې مال خاص دی دوه یعنی په شي د یو د سچایي سچري او دروغ سره سچ ہے امر ہے مرد مادار ہے کہ غریب دے کہ ہندو دے کہ مسلمان دے کہ صاحب وغیرہ دے بمری دا یو سچائی دا دیگه سے دوئی ملائیں گے مرد دا سچائی دا اور دروغ سری دروغ دا دنیا فانی دا تب یو سوچ روانی تب یو کاروبار ایسا با اداره ہوئی او خبر راشی وی الگا سوئے پکار کے دورتے پڑھنا ملے ہو شو په تماشا مې شي شو مارو چې شو دا غلا راځي دلته په پرتای کې ورونه او څه اونځه کسانې وځي دی یو پنجاب کې یو کاله کنډیشن هغه د 150 کسان شي راځي روزانه انسانان دي او مذهب پردیش شکر دی چې الحمدلله د بدنامۍ منځي د غلا ورځې منځي خلک د کېدل لاړ شي مقابله وشي مړ شي وایستل شي
اغلا جوړ شي جوړ شي دا د برنامه مرته موږ چې مرګونه د پاټای د موږ مجبوري دا ټول چې دا قربانو پاتې ده دې قربانای چې موږ نه زموږ پلار قربانای ورکړي زموږ نیکه قربانای ورکړي زموږ مشران قربانای ورکړي د باجهان نو مرګو موږ دغه خپل کنه کومه خان څه وګړه قبل لګو چې د خوشاله خبره په باندې کې شته ویا جیل یا مرده زبو پانی جی کو مې ته زبر سیاستدار کمې مو بزنس ځان ما ته د خوشاله خبره په کومه چې د خوشالي پرشته په باوامه دې په باندې ما ته خوشاله خبره وکړه د بابړې نه حواله دنه خوري کبار مې کوله په راځي دا یې بيشو هدا مون په هر قدم بیا الحمدلله چې شهدا وبلس کیو چې د قاتلانو وبلس کیو د بدکارو وبلس کیو د ظالمانو وبلس کیو چې دا دنیا دا یو حقیقت دی دا فانی ده او کله په دنیا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم پاتې نشو یو بشر باندې پاتې چې مرګ حق دی پاتې کېدل نشته د برنامه لپاره او د تبلیغ لپاره د شهادت مانته یو ځانګړی نو خپل ټول شهداو ته شکر سلام او د امیر سره سره چې کوم ناز کسان دي نن نه موږ هم دغه پیدا وکړو موږ کراچۍ پوښتنه یو کراچۍ کې پوښتنه د قبایلو ناغري د سوادن دي د ازاري دي د مکان صحابه د بلوچستان نشته د افغانستان هم درشته نو زه نن یو مثال درته موږ دلته کمزوري او کوم سره خپل کله دي مجبورونه په خبره کوم موږ د خپل کله د جزاونه وي خاني وي نوابي وي موټري وي خوشالي وي موږ نه راځو دا مې حقیقت دی چې موږ خپل کله نه راغلو کله چې موږ راغلو زموږ د کلي ملک چې دا خانو چې موږ هغه زمانه په کې پاتې زموږ د وجري دي زموږ د سیدانو وجري 200 وکړه زمون هم خالی په شریکه کې دلته زمون سری دلته چې موږ راځو نو بیا روزګارو بیا سر ټولې کو بیا ځان له ډیرو بیا موږ په خپل کې په سوال کې په مکان کې چې کومه پوری او رشتہ داري هغه هم باندې او په کراچۍ کې بیا خپل اوجرا او هم حاضر پاتې زموږ د کراچۍ د پښتنو لپاره د کراچۍ د پښتنو د بقا لپاره د کراچۍ د پښتنو د عزت لپاره موږ ډېر سخت کېدو موږ ته ډېر ګران دي موږ په خپله خاوره نه یو کراچۍ دا زموږ خاوره نه ده دا د سیندي خاوره ده او په دې خاوره د ابادېدو لپاره او په دې خاوره خپل ځان په عزت ساتلو لپاره موږ یو کېدو زموږ کله ټول پښتانه دي چې کوم سړی رښتینی وریږي چې کومې پاټۍ په ټولې غټي په هم د کلي په سره راونی شو او خپل کار ته راځي دلته به سړی راهیسي د پاټۍ په سره دلته د کلي په سره تاسو کار نه کوي دلته د وجري په سره تاسو کار نه کوي په کلي کې زموږ ډېر راځي مسلې دي موږ د جمعه په سره کوو زموږ د جمعه هم د شریک دي زموږ د پېشمان هم په شریک دي زمون جنازې له هر عزیز راځي زمون قبر له زمانه سیدانو هر سړی راځي ځوان به دې قبر وکړي او بوډا به راځي له سپېده وکړي لیکن دلته هغه شی نشته او غم او خالي هم په ادب او خیر په قوت وکړه او نن په راځي کې بیماری شته مرګ شته پانه تاسو نشته او وسایل مو کم دي نو د دې وجنه دا تاسو چې کوم خبره کوله په یوه تاسو بوج زیات دي ولې تاسو خپل د شریک وجري پاتې دي جمعه د شریک پاتې ده دلته جراج موږ د کورن ګورو نو غریبم ګورو وجربم ګورو جمعه هم ګورو عوامل نشته باندې باجهان بابا وایي دا باندې نه ورولې ده نو څنګه څه ورغوا چې په کار دی چې موږ هغه خپل شهدا په کراچۍ کې زموږ په ملګري شهیدان شوي کم سے کم په خپل مصیبت ته یاد لرو ولې دا یو شي زموږ یو وجره شوه او کراچۍ زموږ کلی شو نو د دې کراچۍ د ژوند د تېرېدو
دو لپاره بیا د کراچۍ په پولیس کې او د خیر په حکومت په پولیس کې د ځمکې او د اسمان فرق دی دا به صرف قسم کړی دو پیسې پیدا هلته ډم پښتو شته وروري شته د مشر ملک ورشي څوک نو بې د وسلې سره لیسلې کسان دي ما ورته ټلیفون کړی هغه شوي دي په کراچۍ کې بې لیسنه سړی تمانچه چې بیګ کې شپېته ده هلته چې 200 روپۍ نه ورکوي کوم چې کومه جرمانه لګوي 200 روپۍ کلاشینکوف یې سره لیسلې بغیر لیسنه جرمانه 200 روپۍ دلته په دروغه پولیس والا وایي چې کوي تاسو ماجر تاسو ډېر دي کمانځري چې به پردای و اوس نو راوړه کني راوړي پېته درا چې ته ماجر کې دا باندې په 50 پېته درا نو موږ په خراب حالت وو موږ په دې حالت کې ځان نه راځو په دې کې موږ یې کاوه په دې کې موږ یې والد دا ټیم تاسو نن کوم لګولې دا د خپل بقا لپاره د خپل بچي د عزت لپاره د خپل مشر د خپل مور او د لور د عزت لپاره دا ټیم تاسو لګوي موږ یو کېږو موږ یو ځای غونډېږو نن به یې نور بنوم سبا د وزرا یوسفزي بنوم بل د امیر سردار بنوم بل د بل یو شهید بنوم وموږ له دلته خپل قوت مظاهره هر وخت کولی موږ دا پارټي کم سے کم خلک چې کمزورې وي کم خلک چې مجبورې وي هغه له بیا د هغه همت ورکړو او هغه همت موږ له پکار موږ به په دې لږو وسایلو کې په دې لږ طاقت کې خلک موږ ته په کراچۍ کې دومره خلک دي چې هغه چې کوم خلک عوام نشي پاړل راځي موږ نن تاسو څو وستا په هیڅ مې کوم پروګرام نشه کړو د څلورو پنځو کالو تاریخي جلسه مو وکړه تاریخي ریلیز مو کړې وه دا ستاسو په زور شوې وه دا ستاسو په کومک شوې وه تاسو یې همت کړو نن تاسو ته زه به دې مبارکي درکوم چې کله تاسو کوم ټیم ځای کوئ نو دا د خپل قوم د بقا لپاره دی د دغې قوم د بقا لپاره باچاخان بابا خپله خالي نه واغستې هغه درویشي اختیار کړې وه هغه دولت نه و کړی هغه د خپل قوم د بچي کور لټلو هغه به وایي چې پښتون په پښتون نه دی نن موږ ته پکار دی چې دا دومره شهدا مو ورکړو پکار دی چې موږ د هغه شهداو هغه اصلي فلسفه هغه سوچ احترام انسانیت دی نن الحمدلله نن د پاکستان اعلی اداره دا خبره مني چې د عوامي نشنل پارټۍ موقف صحیح و نن ستا هره اداره دا خبره مني چې امریکې په افغان واځي موږ استعمال کړي یو نن الحمدلله هر یو پاکستانی سو بین الاقوامي دنیا په باچاخان باندې ریسرچ کوي نن دنیا دا لیډران دي شوي چې او دې په بل مکه نوم جاغته نن هم باچاخان باندې ریسرچ کوي انګریزان یې کوي امریکا یې کوي برطانیه یې کوي فلمونه جوړوي کتابونه جوړوي او باچاخان بابا یې جوړوي ولې داغه په احترام انسانیت باندې یقین ساتي هغه به د انسان جوړ شه او چې یو سړی انسان دی هغه مسلمان شي ورو دا یو حقیقت دی دا مونږ د پښتون علا باچا ډېر ښایسته بادر دیندار او تکړه پیدا خو دا خبره هم دا د پښتنو ویلي چې پښتون چېرې اتفاق نه کوي خو پر یوه خبره اتفاق کړی دی چې چېرې به اتفاق نن که د کراچۍ پښتنو اتفاق وکړو دا ما برملا ویلي دی ویل چې د کراچۍ پښتون په یو لاس ودرېږي د سره جګړې نظام دی د خیبر پښتونخوا د پښتون حق به هم دلاویږي د بلوچستان د پښتون حق به هم ملاویږي او زمونږ د لوی کور افغانستان د پښتون حق به هم ملاویږي په شرط د دې خو یا عذار دی یا نظر دی یا د بدواله د
چې د پښتون اتفاق دغه وجوهات دی د کله ناکله چې په پښتانه په کراچۍ د پنځوسو لکو پښتنو دعوت کوو په کال نن سوشل میډیا دومره تېزه شوې ده په کال چې نن د لارې نه سرې وي خو هر سړی وایي چې دا بس دا اکبر بابا د ناراض هغه خبره ده چې ما وخت به دی ووهه وایي د امریکې 14 غلطۍ شوې په سوونو پښتانه او خلک پکې بې ګناه مړ کړو جوماتونه د شهید کړو مدرسې سکولونه درانه روان کړو او نوم په اسلام نه برباد کړو زما د مذهب د اسلام دا کار نه او مړ دې کړو او په ټي وي کې وایي چې ما او هغه بیا هم راځي او هغه بیا چې انتظار شي وایي دا د دې لپاره پادري وکړه صفا خبره وکړه کمال دی په زرګونو انسانان دې وژلي پای چې انډیا په خپله بیا وایي چې انډیا پیسې راکولې په ځان ګواهي د غیر ملکي د پیسو کوي او نوم دې د مذهب اخیستی نو بیا زه د علماو څومره تپوس کوم یو علماء حق دي چې هغه مور او پلار دی یو چې د مذهب ټیکهداران علماء سو دی چې ستاسو اوس څه خیال دی نن تاسو څه وایئ چې ډالر او پیسې د انډیا نه لري او ما مړ کوي ما ته وایي د انډیا ایجنټ یم وایي زه د انډیا ایجنټ زه د هندوستان د انډیا ایجنټ یم هغه ما وایي تو خپل ایجنټ وایي د انډیا ایجنټ ته وي او نن په خپله احسان وي چې مونږ ما ولیدل چې د انډیا نه به پیسې راسي اوس تاسو وایي دغه د مذهب ټیکهدار چې کوم وو چې په مې پیسې ورکولې ډېرې په ځان مې یو پیسو ورکړي چې دا تاسو څه کارونه کړي دا تاسو د انډیا په پیسو د کافر لرې کړي او هم دې راله مذهب تباه کړو هم دې راله مذهب بدنام کړو او هم دې زما قوم تباه کړو دا دومره انسانان وجل او بیا په دې په برملا په ټي وي باندې فخریه ویل دا ډېر د افسوس خبره خو بهرحال رونو او خاص کر د کراچۍ کمزورو مصیبت زدو پښتنو دا کار نیک کار دی دا کار د نوکرۍ لپاره نه کوو دا کار د دولت لپاره نه کوو د پښتون د بقا د خپلې خور او مور د لور د عزت لپاره چې د پښتنو د ګریوانونو نه خلک لاس وباسي زمونږ چې کوم مقصد دی هغه نیک دی او په دې مقصد کې په دې لار کې قربانۍ راځي مخکې مو ورکړي دي بیا به یې ورکوو بیا به یې ورکوو او موږ دې ته ذهني طور تیار وو او د دې زنده مثال د بشیر بلور شهادت وو د دې زنده مثال د عوامي مشتري پارټۍ هر یو کارکن وو هغه په کراچۍ کې وو هغه په بلوچستان کې وو او هغه په خیبر پختونخوا کې وو د هغه سوچ او فکر د باچاخان محمد رسول او د دې باوجود چې په کراچۍ متخالیه کې زموږ څومره کسان د خارجي لري خو بله هم درته ووایم وروڼو دغه کار چې کېده دا یوازې د ایم پي نه وو دا یې پیسو لګاو دغه د مذهب ټیکهداران د پیسو شوقي وو ولې به د کراچۍ کې د پیپلز پارټۍ خلک نه دی ولې به د کراچۍ کې بل بزنسمین پیسو والا خلک نه دی وژلی دا پټۍ چې شروع شوې کراچۍ کې زیاتې پټۍ زمونږ د بدقسمته قبایلو نه راغوښتې شوي د بلاکونو د تلونه پیسې راغوښتې شوي د لرګو د ټالونو نه پیسې غونډې شوي زمونږ د ټرانسپورټ د ټمپرو نه پیسې هغې ظالمانو راټولې کړي یوازې ایم پي نه وولی ایم پي خو ووه خو هغې بدبختو ته پیسې پکار وې هغې پیسې چې د انډیا دی او سړی پیسې دي هغه ته به بیا د ایم پي څه دی
जितने भी पुस्तक के बच्चे कुछ मुझको नॉर्मल स्टडी और कॉल हाथ पे लेकर उठे तुमने वो पैसे रहा तुम तुमने कसान दी तुमने उम्र की बच्चे स्पष्ट में जावा तो और इधर एक भी टोला पार्टी चले और कमर की खबर नहीं जाकर 15 रुपए बेचारा खुद में मिला तो तुम तक जीरो डेट दे दी लेकिन भी बोलूँ मारे हाथ डेट तकलीफ मिला है तो ब्याह बदे वाले जमीन मुतमैन है कि पगालत न मिले उन बच्चों सोच के तो फिक्र के एंड मज़हब तो इस्लाम मुताबिक और तो पुख्तो और तो गैरत मुताबिक और बकवास मल के जन्नत वो दिलो वालों तो बकाल जो दिलो वालों कम हफ्ते तो बंदा बच्चे ले आज हमारे बच्चे पका रहे जब दीन सब चले के उन बोल पल दे मुने को दासुम रटे जो लगाओ दे कम दे नूर बढ़ाओ वही इतना टारगेट द पंजूर लकू पुख्तनूर है ना जंग का सामने तनाश है तब बसर रूल द पंजूर को लकू पुख्तनूर है ज़मीन बलिस्तान हुआ हमारे बीच बलिस्तान का लाइट वोट वर्किंग जेवाएगा आउटर तक ज़मीन बसर हुई ज़मीन कर अफगानिस्तान में रही अभी तो सारा वोट नहीं दे लेकिन दादा बुकन में दादा के हर बुकन में शक्ल ने तकलीफ भी रहा है नबी दे इंबिया शक्ल खुशहाली और रूह और खिम में जुआली तो इधर का स्वाद है ज़हरा दालेम ज़हरा अफगानिस्तान में ज़हरा बलूचिस्तान में मुंबई तकसीम लेकिन आ जाएंगे आवाज़ पुख्तनों न तो स्वाद है न तो मर्दान है और न बलूचिस्तान है तब दूसरे कराचे पुख्तान जोड़ से और दिन अपना बाका हो करना है दायूं बदल देते रहो खबर न रहते रहो दबन न रहते रहो और दाम अल्हम्दुलिल्लाह स्टार ने बगैर कराचे ने जापलान निशी चला हो रहे और स्टार को बदौलत पर बगैर कराचे को खल को मुंह को प्राणी को तो चक्कर अल्लाह से योग उठेगा है वो कौन तैयार का है वो खल को जो कर रहा है पर ये खबर है पूरे का है चक्कर मुंड आवामी जिरबाड़े सर चढ़ने नहीं दू मुंड आलात मत बुझाओ सिर्फ कराचे की जो हड़ताल का है जिन्हों निमी पुरुष का लड़ाई नहीं बाग और रज़मान में कराचे खलक राजियों का तो खुद अकेली जदी गिट मुंह बोलाओ जदी बच्ची मुंह स्कूल जाओ जिसे मार्केट में मुंह रखनी और न अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर ने शिनवारी और चिको वाला नानापुर किधर दी थोड़े कम लोग दिखा पड़ा ना बच्चों के लिए दुकान में बगिश्ता हुकूमत खुदे लड़के उम्र खुदे लड़के हैरत खुदे लड़के ख्वाहिश खुदे लड़के सिर्फ इस्तेमाल ने कोई गया तब सिर्फ दिमाग पकड़ा से चले गए टोपक बना लूं डंडा बना लूं सर बना माता हूं झगड़ा बना दो और हापुना बटील को और खबर को और बुकुर में को नागराम से ही पुलिस बम से ही कॉलेज और स्कूल और अस्पताल में से ही जितना स्कूल पुकारा कराचे 50 लाख का योश है मकान नामुमकिन है ये 50 लाख पुकारा चिंताहान ताले जिधर के जतरे बतासी के गए लोग इंडिया को दांगली अब पुकारा चिंताहान ताले ओके बस हम जरा बला लाट ये वाला कमा अजदी के बाजाहान और वागत से हुआ कमा सादगी के आगाज से हुआ नमून आएगी लागा पकार जिमुन बखबला उठाई के थोड़ी देर को मांगा तो पकार जिमुन बखबला को साइड के शुंगा जिमुन बचत की जिमुन अक्सर काउंटी में पढ़ो जिधर हो नन तालीम एजुकेशन पकार है नन एजुकेशन जरूरत है पकार जिरकम शरीफ को साइड भी जब बखबला बच्ची से वो कोई बाकी जो सब जरा बच्ची ज्यादा बनो जो हाथां सड़े बखबला पूरी अब दागत बच्ची में एजुकेशन और तालीम जहाँ पुख्तन सरमायादार रबाजी और दे दो बच्चों का सबक हुए ज़माना बखैर पकड़ा देख योम बच्चे मैंने बात की तो ज़मीन पर तस्मदी डाला ज़मीन से फुल नाम पे दे और पुख्तन की चैरिटी खैरात कार निश्चित भाई करोड़पति पुख्तन लवाशा जो अच्छा जैकेट में जोड़े इसलिए तो कोई स्पष्ट में क्या हुआ जैकेट दी सरकार ने सपोज दे सलूर शॉट दे दी सुना सलूर शॉट दे दे ये वोट कुछ पैदा पावे ना
سلور سلور ډیرو مالک او جاګړ دی ګوري خدای قرآن کې سره خیرات او بیا وایي د غریب او بیا دا قوم دی چې غریب ستا د کراځي دا نوم د پښتون په قسمت دی چې کوم پښتون د ډي اس پی نه غټ افسر شي نو هغه وایي چې کار د ما د افغانستان نه کړی بیا به ډېر ایماندار شي بیا به پښتو پرېږدي بیا به د اردو وکړي خوشحاله کوم پښتون چې سرمایه‌دار شي هغه بیا مسله بدله شي هغه بیا د غریب خبره راوړي هغه بیا داسې لوسما کړي ورونو د سرګراجۍ سرمایه‌دار چې خپلې پیسې بچول غواړي هغه د خپل عزت ژوند تېرول غواړي پکار چې غریب پښتون ځان سره وژل کړي او د قوت او خپل یو وجود وکړي نن موږ تکلیف تېر کړو باڼه به یې تېری کړو زموږ شهدا وشو موږ تکلیفونه تېر کړي په دې کې څه شک نشته نن الحمدلله چې کله زه باڼه ته رالم او د دې مرکز ابتدا وه په دې جلسه کې ما وینا کړې وه یو سپی نشي بدلولی یاد وشي موږ ټاڼي ته نشو تللی موږ د عیسایي جواب نشو کولی نن په کراچۍ کې چې نوی پښتون دی هغه د هرې پاټۍ دی که په ده چا زه نه وکړم ما ته وایي آیتي سره خبره کول زما کار دی د وزیر اعلی سره خبره کول زما کار دی دا قوت ستاسو دی که دا پارټي نه وي تاسو نه وي دپاره مې واقعه پکې نه شوي وه بیا مونږ دوی پیغام جوړ شو بیا مونږ دوه انجمان جوړ شو بیا مونږ جلسې وکړې بیا مونږ احتجاجونه وکړل مونږ خپل وجود تسلیم کړو مونږ نن د پښتون وجود تسلیم کړی په کراچۍ کې پښتون ټوله دنیا مني چې د پښتنو نه بغیر نه فشر نه کوي لهذا دا ستاسو یو کامیابي ده د دې کامیابۍ اخرني شرط ته رسول د دې کامیابۍ اچیومنټ د دې فایده اخیستل هر هغه غریب پښتون ته پکار ده چې د کوم وسایل نشته پکار دي په خپلو خپلوانو په علاقو کې د هر مظلوم پښتون سره مدد او د پاچاهانو نه باندې سوچ لاندې د هغه په وجیب په سر لاس راکړو او موږ د خپل قوم رڼاګانو ته وباسو د دې چارو راوړو باندې وي همیشه زمانه راځي چې د دې ټولو تعدیل او 2 منټه 2 منټه 12 منټه شي مال دې کار ته د په باندې تر رسېږي او بالا اذان خبره ده زه شکریہ ادا کوم یو ډیوټي او د خاورې نو وشوله غواړم چې پکار دي خپل ودایا او پکار دي خپل پټه پروګرامونه سره دې موږ ځوانان دي زموږ د ان وایو ولا او زموږ دې سب چې پکار دي چې پروګرامونه کړي کومه ګټه دي چې پټه مګري مرکز راځي مرکز آباد وي دا زموږ ګرام ده پکار دي چې موږ د راډیو په ټول توجه ورکړو زور هڅې پرې وشي چې همت سره عمل وشي زور هڅې پرې وشي چې همت سره عمل وشي ورځ هغه مشال شه چې تیاري وي او چې ځان وي ډېره مهرباني وکړئ